سویل کې دوامدار جګړې د دې لامل سوې چې په زرګونو کورنۍ له خپلو اصلي مینو بې ځایه سي. هلمند همدې اوضې هغه ولایت دی چې له 40,000 څخه زیاتې کورنۍ له اصلي مینو بې ځایه سوي او له تیرو 50 کلونو راهیسې د هلمند په مرکز لشکرګاه او ښار ته نږدې سیمه کې له کړاوونو ډک ژوند تېروي. خلک چې د ولسوالیو څخه راغلي دي، نه خپل غنم راوړي دي، نه کالي راوړي دي، نه شی راوړي دي، او دا یو خپله مرسته چې ورسره وکړي دا دوی ته یو چې ډېره مرسته ورسره وکړي نو به یو میاشت چې پراب ورسره وکړي نو به یو میاشت د دوی ته کیفیت شي او نور د سختو مشکلاتو سره مخامخ شي. د ډېرو جنګو د تکرار له وجې چې بار بار زموږ جنګونه تکرارېږي صلح د نه کولو د وجې او بابا دغه د دولت د کمپاینو چې جنګونه کوي روزانه عملیاتونه کوي خپل جانب وړ سره د دې وجې طبعا په دغه کې جنګ کې الوا نه ویشي کېږي. د هلمند د کډوالو چارو مشر وایي یادې کورنۍ د عمال پرله پسې بشري مرستو ته اړتیا لري او کېدونکي مرستې ورسره بسنه نه کوي. درو 3,260 کورنۍ بې ځایه شوي موږ لرو چې الحمدلله د موثر په همکاري یوه مرسته اخیستې دي دغه کورنۍ، خو د ناامنۍ د لحاظه د بېکارۍ د لحاظه دا خلک یا دا فامیلونه بیا هم مرسته ضرورت لري. شش کال هم خوشبختانه د ژمنۍ په مرسته کې موږ 15,000 کورنۍ مرسته وکړله. د هلمند ولایت شورا د مرستو پر ناسم ویش نیوکې سره وایي چې مرستندویو بنسټونه یوازې خپل خپلوان په مرستو کې نیولي او د مستحقو کورنۍ اکثریت بې برخې پاتې کېږي. چې هغه د دوی سره لاس یې لین وي هغو کسانو کې ورکړي دي. متاسفانه زموږ کسان چې ستړي شوي دي، د حکومت په نامه راماجر شوي دي، د هغه سره ماجر شوي دي، سرایونه یې نړېدلي دي، د جنګ له وجې راماجر شوي دي، راغلي دي، د هغوی سره کومک نه دی شوی، مطلق پسخن کول شوی. د هلمند والی بیا د بې ځایه سوي کورنۍ لپاره د تازه مرستو ډاډ ورکوي. هلمند بې ځایه سوي کورنۍ څو عوامل دي. یو عوامل دا دی چې د جنګونو له کبله بې ځایه شوي دي، بل عوامل د وچکالۍ له کبله ده، او درېیم عوامل په دې اخرو کې بیا د بارانونو سیلابونو له کبله بې ځایه شوي دي. چې سروې په ټولو ولسوالیو مرکز کې شروع دی او مرکز نه هم کومکونه نور هم تقاضا کړی، خو فعلاً دپاره د هلمند ولایت د دولتي ادارات او موسساتو په همکارۍ د 3,000 کورنیو دپاره موږ کاملا امادګي لرو. سویلي ولایتونه چې له کلونو راهیسې پکښې جنګ جګړې روانې دي، لا هم پکښې هره ورځ لسګونه کورنۍ له خپلو مینو بې ځایه کېږي چې آن د ژوند لومړنیو اسانتیاوو ته هم بیا لاسرسی نه لري.